بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته زکهونکو تاسو ټول ته خراج لاسمه په دې هلېم چروغ او جوړ به اوسئ نن بیا د ووم ټولګي اسلامي خوونه او روزنه ولولو دریم لواس دويمه برخه لمړی برخه مو د دې لوستو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ اتم او نهما پانته په لومړی برخه کې مونږه سولوصل حدیث دروست چې د څه پاړو دنیا او اخلاص پاړو محمد صلی الله علیه و سلام فرمایل دي انما الاعمال بالنیات هر عمل زمونګه یا ټول اعمال زمونګه د نیت پوري تړلی دي زکونکو دا حدیث عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت کړو د حدیث مقصد داو هر عمل کار عبادت یا هم دارنګ بل هر عمل چې مونږه تر سره کوو په روزمره ژوند کې کله الله د پاره تر سره کو الله تعالی به مونږ ته اجر او ثواب ورکړي خو که چیرته د خلقو د پاره نو اجر او ثواب نشته د راوی پیدننم هم ولسته چې عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه سو د مسلمانانو دویم خلیفہ دا یو دیر جلل القدر صحابي د د تر څنګه په دې پوشو چ نیت او قصد ستوي نیت قصد او اراده توي هر هغه عمل چې مونږ تر سره کوو هر هغه مخه چ لرو دغه د پاره چ کار کوو دې ته نیت وي همدا رنګه نیت عبادت د عادت څخه جلا کوي کچیر د مونږ عبادت کوو او نیت مو دې د پاره چې د الله د پاره او د رسول د پاره تر سره کوو نو الله تعالی اجر راکوي یاندازه مونږ عبادت خو کچیر د په عادي شکل یو کار تر سره کو دا به نیت ضرورت نه لري او سراځو دوی مې بارخه د دلوس په دې برخه کې به مونږ د حدیث شریف حکمت ولولو چې په حدیث کې حکمت سو چې حکمت پکې پروت او د حدیث شریف کاتب ولولو چې ډېری زیاتی مهمه ده پته درسونه کې هم تاسو تویل او چې هميشه مونګه چې حدیث لولو په د هغه حکمت باندې ځان پوکړو د حدیث شریف په ګټو باندې ځان پوکو او هغه باندې عمل وکړو کچیر تپره عمل ونکو د پدیما نه چې مونګه هیڅ هم ندي زده کړی وو رازو د حدیث شریف حکمت کپ یو تولن کی یا په یو قرنئ کی د قرنئ غړي همدارنګ پټولن کی وګړي ک عبادات تر سره کوي که یو بل نیک عمل تر سره کوي خو دا د ریا د پاره تر سره کوي دا ریا تدیل عمل ګرځي چپ ټولنکی او پکورنکی به اتفاقی یا نفق به اعتمادیه به باورې راマンス تشي د دتر څنګه ریختن ولی لمنځه لاړ شي خو برعکس کی چرته پکومل ټولنکی وګړي او پکورنکی د کورنۍ غړي هر عمل ک عبادت قبل هر عمل دا د الله تعالی درځه د فارتر سرکی نو په ټولنه کې په کور نه کې اعتماد او باور را منست کیږي د د ترڅنګ بختنولی را منست کیږي او د د ترڅنګ مینا او اعتماد هم او سپیشل کی را منست کیږي دلته اعظم زتا فلدا مثلا لکه نور هم تشریکو یو نفر تاسو ګورئ چې عبادت کوي علم ونسکي یا هم صدقه ور کوي خیرات ور کوي خودي ته د دینیت دی سره د دی دینیت ریاض نو کچی د نیت کې ریاشتون ولري د دې نفر عبادت نه قبلي د دې نفر د خپل عمل چې تر سره کوي دا نه قبلي او دغه عمل چې پکې ریاشتون ولري د چل دوکه او فریب ده پاره او د دې ده پاره چې زنو او تازه نو خیمه چماده نیک عمل تر سرک یا د دې د پیرامتر سرک چې بل ورځ ما ته د ټولنې غړیو چې ولا فلاني دې دی فلاني ډیرخه انسان ده. خو بلک چې تزه عبادت تر سر وکم یا هم بل نیک عمل تر سر وکم کپکور کې کپ ټولنه خو زم ما نیت دای دا چزه د دا الله تعالی او د حق د رسول درزایت د پاره تر سر وکوم نو پدې کې هم باور را من سقيقي هم مين او محبتي او هم رښتين ولي او هم سفيصلتي او الله تعالى ماته دي اجر او ثواب راکاي او دا عمل الله تعالى زما څخه قابلي دا شو د حديث شريف حكمت مونږه دا پکې زدا کړل چې هر عمل چې موږ تر سره کوو که هغه عبادت دي او که هغه زمونږه روزمره فعالیتونه دي نو زمونږه نیت بسي زمون نیت به د الله تعالی او د هغه د رسول درزایت لپاره نه د ځان خود نه د لپاره کزن تاسو ته تا درس در کوم او تاسو راغلیستې په دې ټولګي کې ناستې او درس د کوی که نیت مو د الله تعالی رضای او الله تعالی مون ته اجر ثواب راکوي خو که چیرته زمون نیت یا ستاس نیت د الله تعالی رضانی نو الله تعالی مون ته هیڅ اجر او ثواب نه راکوي د حدیث شریف په حکمت پوښې ځکه مونږ هو استادا که ما پوښتنه خو بنلره استاد یې پوښتناله هر وخت او استاد پوښتنه لره سحر پوښتنه دی وای استاد یې ریاست کوي افرید ځکهونکو سحر ستاسو ټول گیواله وو پوښتل چې استاد د ریاست کوي خو پوښتنه وکړه ریا زند خو نه توي یا زند خو نه د لپاره کزه عبادت تر سره کوم یانیک بلامل تر سره کوم د الله د پاره نه تر سره کوم بلکې د خلکو د پاره تر سره کوم تاسوبه هم لیدلی یو نفر عبادت کوي یو نفر نیک عمل تر سره کوي یو نفر فقیر او مسكين سره کومک کوي خدا د دې د پاره کوي چې پټول نه کې خلک و چې احمد یا محمود دې نیک سره دی عبادت کوي فقراو یا غریبانو سره کومک کوي نو دا سه د پاره کوي چې په خلکو کې وټلې شخصي مشهوري او دخل کو د پاره کوي ځان خدنه کوي چې ګورې تاسو ما وګورئ ما عبادت وکړه ما کومه کومه د تاسو وای ایریا ایریا ځان خدنه یعنی ښه عمل او عبادت سرترا سوال دخل کو د پاره نه د الله د پاره د تاسو وای ایریا اوس پوښښو استاده عفريں خ اوس بارازو د حدیث شریف غټې بولولو په حدیث شریف کې دري غټې دي اول د نیت اهمیت باندې باید تاسو پوه شئ پوه شئ د نیت اهمیت څه کده ځکه مونږ په حکمت کې مه هم تاسو دی ډیر دا زمونږ نیت چې زه زمونږ ازره ده نو د الله لپاره حرام څه ترسره کو عبادت یا هم روزمره ژوند کې مونږ مثلا کار کاو چیس کوډوډه خروج ورزش کاو زک بیروند کور نه کار کاو دا ټول کې د الله لپاره الله درزه ده پاره نو الله تعالی مون ته اجر ثواب را کوي دا عبادت خو کې چیرته زمون غنیت د الله تعالی رضا ده پاره ني د نور خلقو ده پاره دا اصلا اجر ثواب نه لري او دا بیا ریاته نو نیت ډیر اهميت لري خصوصا په عبادت کې په څنګه ډول عبادت کوي کچیر ته تا تاسو عبادت تر سره کوي پنځه وخت لمونسکوي حج تځه زکات ور کوي روزنه سي یا د نور خلق سره کومه کوي هر نکمل چې تر سره کوي نو نیت بم سده پاره خاص د الله تعالی د رضا د پرچ الله تعالی مونږنه خوشاله او رسول یې زمان صحه خوشاله دي د تل یاد ساتي نو نیت زمونږ په اعمالو کې ډیر زیات اهمیت لري دالم رای ګټه دوی می ګټ ترسو د ریا zarar ثس ریا و پیژندل چیریا ځان خودن ته که چیرته زمنګه په عبادت کې او زمنګه په نیک اعمال کې ریا شتونول لري ځان خوده نشته نولري زکه اونکو د الله تعالی زمنګه مل نقبله ریا ته مها محمد صلی الله علیه و سلم شرک اصغر یا وړو کې شرک ویل دی په هر عمل کې چې ځان خوده نه و هغه عمل الله تعالی نه قبلې نو پوشو د حدیث په لګټ کې پوشو چیریا زره لری زمونږ اعمال نه قبلې او همدارنګ ګونات کبیره ګونات رازو درې میګټه په درې میګټه کې هجرات وکړ شوی د مکه څخه مدینې هجرات هم د متحد مسلمانانو یو نخد که هجرات د الله تعالی او د هغه د رسول د خوشحالي او رضایت د پاره تر سره شي الله تعالی په دې هجرت مسلمان ته اجر او ثواب ورکوي خو کچیرته دنیوي امور د پاره ترسرشي نو هغه اجر او ثواب نه لري وسبرې شم لکه تو زهहात په تاسو ته په دې بارخه کې درک کله چې محمد صلی الله علیه و سلام د اسلام مبارک دین ته مبعوث شو پیغمبر شو و هي پیراغله نو دا په مکه کې اوسید په مکه کې زیږي دلې د یو وخت ته پورې دي تقریبا 3 کاله محمد صلی الله علیه و سلم د اسلام مبارک دین ته په پټ ډول باندې دعوه وکړه خلکو ته د دې بلنه ورکړه چې تاسو ریښې اسلام مبارک دین قبول کړئ ورستو ورست ته چې دا دعوه النی شو خکارا شو نو مکه کې کفار شتون درلود مشرک او کفار شتون خلکو چې د دی اسلام دین نه منو دا. محمد صلی الله علیه و وسلم او مسلمانانو تبيزر مسلمانانو او محمد صلی الله علیه و وسلم په مکه کې د مشرکین د لاسه په تنګ شو دی د مجبور شو چې د مکه څخه مدینه منوره ته هجرت وکړي ځکه هجرت وکړي چې د کفار د دفیصوصه په امان کې پاتشي ضرر ورته ونه رسي نو هغه مسلمانان چې اسلام ته متحدو د محمد صلی الله علیه و سلم سره مکینه مدینې ته هجرت وکړه خدا هجرت صد پاره ته الله تعالی د دین د پاره د الله تعالی او د هغه د رسول د خوشحالي د پاره د هغه د رضایت د پاره نو ځکه په دې هجرت کې ذکر شوه کومه هجرت کو د الله د پاره د حقي د دین د پاره د حقي د خوشحالي او رضایت د پاره نو د دې هجرت ثوابه منتالاته لارکه نو زته د اسلام په سره کې په لمړۍ کې مسلمانان د مکی څخه لار المدینیت او هغه مسلمانان لار چې متحد مسلمانانو اسلام ته د محمد صلی الله علیه و سلم په المدینیت نو ځکه د هجرت سره شل کوس په دې اثر کې په دې زمانہ کې مونږ هم یو هوا نه بل هوا ته زو یا یوې منطقې نه زوبله منطقې ته او دادی د پاره چې منګلته یو څه دکرو د الله <سؤال> تعالی <سؤال> د رضا د پاره او په دې پوه شو په دین پوه شو په نور علوم پوه شو چې خلکو ته ګټه رسي نو په دې هجرت او په دې سفر کې به الله تعالی مونږ ته اجر او ثواب وکړي خو کې چې زمونږ انيات دی چې یو حیوان نه بل حیوان ته تجارت کوو دنیوي ګټه لاسر وو یا دې د پاره د په حدیث کې تاسو په دې پو شوې کد واده د لپاره یو نفر یوه هوان نبل هواد ته یو نفر سره وادو نو د هجرت دنیاوی د لپاره دی نو د دې اجر او ثواب نشته خو که چیرته په همدې کې هم سبروت د الله تعالی رضا پرته وي همزدي د لپاره هجرت کوم تجارت کوم یو هوان نبل هواد تزم چې په دې کې ګټه او مسلمانانو ته ګټه ورسیږي د مسلمانانو هوادون ته ګټه ورسیږي په دې صورت کې هم ز اجر او ثواب ګټ نو دا حدیث شریف په ګټوم پوشو په حکمت 함 پوشو نو منګ پوجوان کی باید دا تل یاد ساتو چې هر عمل تر سره کو اول په لمړی سره کې عبادت ډیر مهمه د چنیت په کې بنظر کې ونیسو نیت به مخاز د الله تعالی د رضا لپاره چې الله تعالی منګ خوشاله شي بل هر نیک عمل تر سره کو څه په کور کې د پلامر سره نه کې کو خپل خويند وروڼو سره په ټولنه کې خپل ټولګيوال سره نو دا ټول بس د لپاره د الله تعالی د خوشحالي د لپاره الله تعالی مونږ ته اجر راکې زکهونکو داو زمونږ د نن ورځي لوسټ څومه برخه و توېمه برخه په دې هلېم چې ټولبه پوسیږي واست پس راځم تاسو ته تا په لن داول خلاصه د دا درس حکمت مولوست حکمت پسکه حکمت په دیګو که نیت د الله د خوشالۍ د پاره در رضا د پاره نو پاري تولنه په پا کورانه کې هر عمل چې تر سره کیږي ال تبا چل ني ال تبا دروغ ني ال تبا فريب ني ال تبا رښتین ولي ال تبا صداقتي ال تبا اعتمادي اول تبا رښتین ولي حکمت باندې هم پوشو نیت ډیره تهمیت لري هر عمل چې تر سره کوو باید کې بزاند خوده نه او ریا ني او د الله تعالی د فارب ټول کارونه او ټول عبادت نه تر سره کو چې مونږ په دې دنیا کې الله تعالی مونږ ته اجر او ثواب راکړي زمونږ د عبادت او همدارنګ زمونږ د نکو عملونو وزبرشم کورانای دندته یو پښتنه در کوم تاسو برابر ته فلن ډول به هغه جواب کړي د ریا یا د ځان خودنی zararuna kumdi د ریا یا زنتو دني زررونه کوم تاسو به ماتو کتاب چوکي ولیکي شماره وار کپکم كا عمل کی یا په عبادت کې لريشت نو لري سمره کولې شي تاوانونه او زررونه خپل نفر ته همدارنګه کورنایتو همدارنګه تولنه ته ولري دا تاسو کورنایدان دشو په دې هیله يم چې هر عمل تر سره کوي نو خاص د الله تعالی د خوشالۍ لپاره به تر سره کوي تا ستول په پا پاک الله سبحانه تر بل واسطه pore چ بیا رازم او تاس ته بل واسطه تقدیمو ما الله ماله شي دې بل تاس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو